السلام علیکم. پرون په ورلد کپ کې افغانستان بهترین کیل پیش کو او پاکستان له عبرتناک شکست ورکو. اول خو ټولو افغانانو ته ټولو پښتنو ته د دې فتح د دې جیت مبارکي ورکوم او بیا دا تجزیه کو چې پاکستان ولې د سي عبرتناک شکست د یو نوي ټیم نه خوړو. پاکستان کې مصیبت دا دی، بدقسمتي دا ده چې هر شعبه کې د میرټ قتل عام کیږي او په ذاتی پسند ناپسند کلاړیان راځي، پروفیشنل ښه کلاړیان اکثر نظر اندازه شي او بیا یې دغه حالي. او دویم کار دا دی چې د پی سی بي چیرمن هم همیشه په سیاست باندې راځي. ځکه اشرف صاحب چې دی اوس چې چیرمن دی پی سی بي، د به چېرته بیټ بال په لاس کې نه اغستی، خو د زرداري سړیو منظوري نظر یو نو هغه راغی. د دې نه مخکې نجم سیټي صاحب راغلی و، هغه د نواز شریف سړی و، هم یو صحافي و چېرته بیټ بال سره یې رشته نه وه، هغه یې چیرمن کړی و. دا سیاسي رشوتونه دي چې دې خلکو له ورکوي. واحد چې پروفیشنل کس راغلی و چې په کرکټ پوهه و، د عمران خان په دور کې و چې رمیز راجا د پی سی بي چیرمن و او هغه ډېر زبردست پروګرامونه د پی سی بي دپاره او د هلکانو دپاره شروع کړي و. هغه د هغې ټیم حصه و چا چې د 92 ورلډ کپ ګټلې وه. هغه مونږ لرکو او دا په سفارشیان مو راوستي دي، نو دغه حل به خو دې کې یو بلم وجه ده. کیدای شي چې زموږ کپتان بابر اعظم دا سوچ کړي که ورلډ کپ مې وګټو نو وروره جیل ته به ځي، ځکه چې هغه یو کپتان ورلډ کپ ګټلی دی نو دلته په جیل کې دی، زموږ سره خو د هیروګانو قدر هم نشته. نو بیا دغسې ښه ده، بس لوبې ته لوبه ګورئ، دشمني یا جنگ ته مه جوړوئ. افغانیانو ښه کیل وکړو، افغانستان ټیم زبردست لوبه وکړه. پاکستان په بیټینګ، فیلډینګ او په بالینګ په هره شعبه کې ناکام و، نو د هغوی شکست مقدر او د افغانستان ټیم فتح. او دغه جشن هغوی له مناول پکار دي، ځکه چې پاکستان نمبر 1 ټیم او هغه له شکست یو افغانستان نوي ټیم ورکو. او دغه افغانستان ډېر هلکان په پیښور کې او په پاکستان کې کرکټ کړی، ټرین شوي دي، نو دا د هغوی دپاره ډېر د خوشحالۍ مقام دی. یو ځل بیا مبارک شي او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.